السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قدر منو رونو خندو والله سبحانه وتعالى دي ستاسو طولو يفازتوكي والله سبحانه وتعالى دي ونطولو تتوفيق راكي دي إسلام أو دي مسلمانانو دي خزمت كولو. یو ناشنا فایده او یو دیسی فایده چې د غی سره کیدی شي زما زړه او ستا زړه هغه راویښ شي او د آخرت لپاره څه کوشش وکړي او څه محنت وکړي. نو د دې لپاره د مختصر ویډیو کومه چې تاسو ته دا فایده بیانه کړم. په دې مختصر ویډیو کې چې تاسو ته دا بیانول غواړم، محکمې په دوه قسمه دي. یوه محکمه هغه محکمه ده چې په دنیا کې ده، محکمې کې کیسونه چلیږي چې کوټ ورته وایي، هلته ججانې، هلته وکیلانې، داسې ډېرې محکمې دي په دنیا کې. او یوه محکمه هغه د آخرت محکمه ده چې الله سبحانه وتعالی ته پکې مخامخ کیږو او هلته به هم فیصلې کیږي. زه تاسو ته په دې مختصر ویډیو کې د آخرت د محکمې یو څو قوانین بیانومه، یو څو هغه خاص کارونه او یو څو هغه خاص خبرې چې هغه د آخرت د محکمې سره تعلق ساتي. د دې لپاره کیدی شي چې زموږ د زړونه دې سره راویښ شي. اولنۍ خبره چې هغه اولنۍ قانون د آخرت د محکمې یا اولنۍ خاصیت هغه ده چې هلته پټ ملفات او پټې خبرې او سدیسې پټې خبرې پټ کیسونه نشتي چې هغه به ته نه ویني. الله سبحانه وتعالی په قرآن کې وایي ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. قامت بورز بالله الله قامت بورز بزدي سي عمل نامي راه كاركم شي خكولاو بي خوازيها بي هر سړی به خپل اعماليني اسي چې کړي دغه به ته مخامخي. دویم قانون او خاصیت دغه محکمې چې څوکم دې محکمې ته ځي نو په سخته سیکورټۍ کې به ځي. الله سبحانه وتعالی په قرآن کې وایي وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. هرغ انسان او هرغ نفس چې دغه محکمې ته راځي نو دغه سره به دوه ملایکې، یو ملک دی به راکاږي د الله طرف ته بوزي به، دویم به ګواهي کوي د ده په اعمالو باندې. دریم قانون د هغه محکمې او دریم خاصیت، ظلم قطعا نشي کېدی هلته. وما انا بظلام للعبيد. الله وایي زه د خپلو بندګانو سره ظلم نه کوم. سلورم خاصیت او سلورم قانون دا هغه محکمې چې هلته وکیل نشته چې ستا کیس وچلی، په خپله به ته ولاړې، خپل کیس به چلی، خپل کیس به ګوري، خپل کیس به اوري چې څه صادریږي او په خپله اوري. اقرأ کتابک کفا بنفسک اليوم علیک حسیبا. الله به وایي انسان ته واله د خپل عمل نامه ویل وله او په خپله دغه حساب وکړه، ځه په خپله فیصله وکړه، تا څه کړي څه نه کړي دا ستا مخې ته دي. پنځم قانون داغه محکمې او خاصیت، رشوت نشتی، واسطه نه چلیږي، پیسې نه چلیږي. یوم لا ينفع مال ولا بنون. په هغه ورځ نه مال فایده ورکوي او نه بچي فایده ورکوي، نه واسطې، نه رشوت، نه قام او نسب، نه زور، نه خایس، هیڅوم په کار نه راځي هلته. شپږم قانون او شپږم خاصیت، هلته په دغه محکمه کې به ډېر مخلوق ولاړي، الله ته به مخامخ کیږي، خو دا نه کیږي چې کیدی شي دا نومونه د یو بل سره ګډوډ شي، نه. الله وایي وما کان ربک نسیا، ستا د رب نه ګوره څه شی نه هیریږي. اووم قانون او خاصیت، چې کوم حکم صادر شي هغه به تاته ستا په لاس کې میلاویږي. فاما من اوتی کتابه بیمیره، نو هغه څوک چې عمل نامه ورته په ښی لاس ورکړی شي بل طرف ته. واما من اوتی کتابه بشماله، هغه څوک چې عمل نامه ورته ورکړی شي په ښی لاس کې، نو دا حکم چې کوم صادر شي هغه به تاته ستا په لاس کې میلاویږي. اتم قانون او خاصیت د هغه محکمې چې هلته څه فیصلم کیږي هغه به ستا په موجودګۍ کې کیږي، په غیر موجودګۍ کې نه کیږي. دنیا په محکمو کې داسې کیدی شي چې هغه چا چې کیس داخل کړی هغه نه وي، او قاضي او جج چې دغه فیصله صادره کړي د آخرت په محکمه کې دا نشتی. الله وایي وان کل لما جميع لدينا محضرون، دا ټول به په دغه محکمه کې الله سبحانه وتعالی ته مخامخ ولاړي. نهم قانون او خاصیت هغه دا دی چې اپیل نشي کولی بیا
او دا نشي ولا چې زدا حکم نه منم او زدا فیصله نه منم لکه څنګه چې دنیا په محکمو کې دی الله وی ما يبدل القول لدي وما انا بظلام للعبيد الله يزيجي كما خبروكم او كما فيسلوكم ناغبي انا بدليك لسم قانون او خاصيت دا اغا محكمي جعلت سوكم قوي وركيكم قواهان جعلت رشتيني قواهان دي يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون التبا الإنسانان دا جبي قوي وركي دا لاسونا با قوي وركي دا خبي با قوي وركي با آغا عمالو بانا كم چي دا كليد يولا سم قانون و خاصيات دا آغا محكمي دي سي اوراق دا دي كيس يا دي سي خبري چي دي كيس سر تعلق ساتي وغدي وركي شي دا كي ديني شي اللاوي احصاه الله ونسوه اللا دا حرس شمار كلي دي دا حرس نوت كلي دي دولا سم قانون او خاصيات دا آغا محكمي يوناشنا طلب لك جا غبا وركنا وركا عمل أغوى بكم تلاكيجي ونضع الموازين القسط ليوم القيامة الله يزبا دا قيامة بروز دا عدل أو دا إنصاف تلي لقومة فلا تظلم نفس شيئا دا يو نفس ربم ظلم نكيجي وإن كان مثقال حبة من خردل كترت دا شرشم دا داني أمر عملي كريغانا أتينا بها الله يدق عمل بمزر أولم دي تلي تبي أچو لكيجي فدي تلكي بتلاكيجي وكفى بنا حاسبين ولا كافي لحساب دبارة دعوة محكمة داخرت سدي كلي دي دبارة سسوچ دي جول كلي دي سدي پزل كي دي دا خبر زتاتا پريدم دا شبيچ و دا كي دا غينا مخ كي و پينزمان تسوچو كا چي پا داغ محكمة كي با اللا لسا جواب وركو او داغ محكمة دبارة موتا ستير كلي دي الله سبحانه وتعالى دي دا آخرت بده محکمه که زمان دا مسئله آسانه که اولا دی دا آخرت تسخت و نمانگ ساتی اولا سبحانه تعالی زمان عمل نامی منتبخی لازکرا کی هذا والله اعلم و صلی اللہ و سلام